بیرنی خبر درې سو تنه افغان مهاجر د ایران د سرحدي ځواکونو لخوا په ډزو وژل شوي دي. دا کسان چې ښایي وسلوال نه وو او که دا به دلیل نه وي چې هغوی غوښتل کوم برید ترسره کړي، دا ډول برید په هغوی باندې واقعا یو غیر انساني عمل دی. ایران دا ډالۍ د امارات اسلامي مهاجرینو وزیر ته وړاندې کړه. د اسرایلو غچ د زموږ د هیواد پر مظلومانو اخیستل مبارک. درې سو تنه افغان مهاجر د ایران د سرحدي ځواکونو لخوا په ډزو وژل شوي دي. د لومړنیو راپورونو پر بنسټ نږدې 300 افغان مهاجر چې غوښتل ایران ته ننوځي د ایران د سرحدي ځواکونو لخوا په ډزو وژل شوي دي. د افغان مهاجرینو په وینا د سیستان او بلوچستان د کلاګان په سرحد کې له 280 څخه زیات افغان مهاجر په ډزو وژل شوي دي. د بلوس غږ په یوه غږیزه پیغام کې چې له دو افغان مهاجرینو څخه ترلاسه شوی هغوی وایي چې شاوخوا 300 افغان مهاجر په سیستان او بلوچستان د ایران کلاګان سرحد کې په یوه کمین کې راګیر شوي دي. دغه مهاجرین وایي چې له 300 افغان مهاجرینو څخه یوازې 30 یا 50 تنه ژوندي پاتې شوي او شاوخوا 280 نور په ډزو وژل شوي دي. تر اوسه د ایران مقامات او د افغانستان اسلامي امارت په دې اړه څه نه دي ویلي. د ایران د اسلامي جمهوریت د پوز په ډزو کې د سراوان په سرحد کې 280 تنه وژل شوي دي. د حال ویشت راپور پر بنسټ دوه افغان مهاجرین چې د یکشنبې په شپه د خپلو ګڼ شمېر افغان هیوادوالو د وژل کېدو شاهدان وایي چې 280 تنه په کلاګان سراوان سرحد کې د ایران د پوز په ډزو کې وژل شوي دي. ویل شوي چې د ایران د اسلامي جمهوریت پوز په کلاګان سراوان سرحد کې د افغان مهاجرینو یوې ډلې باندې کمین وهه او پر هغوی یې ډزې وکړې چې په نتیجه کې لسګونه کسان وژل شوي او ټپیان شوي دي. د حال ویشت نورې سرچینې هم ویلي چې د ایران پوز دغه افغان مهاجرین د مستقیمو ډزو او راکټ لانچر RPG هدف ګرځولی دي چې په نتیجه کې لسګونه کسان وژل شوي او نور لسګونه ټپیان شوي دي. د رسیدلو انځورونو پر اساس او د حال ویشت په وینا هغه کسان چې د ایران د پوز له ډزو ژوندي پاتې شوي وایي چې دغه افغان مهاجرین شاوخوا 300 کسان وو چې یوازې 30 یا 50 کسان یې ژوندي پاتې شوي او نور ټول وژل شوي یا سخت ټپیان شوي دي. د ایران د بشري حقوقو سازمان چې د حال ویشت په نوم یادیږي راپور ورکړی چې د ایران سرحدي ځواکونه لسکونه افغان وګړي چې غوښتل ایران ته ننوځي وژلې دي. دغه سازمان په یو ویډیو کې د قربانیانو د مړو انځورونه خپاره کړي او اعلان کړی دی چې دغه کسان د یکشنبې په شپه د کلاګان سراوان سرحدي سیمه کې وژل شوي دي. حال ویشت په خپل راپور کې زیاتوي چې د ایران پوز په سرحدي سیمه کې د افغان مهاجرینو په دې ډلې کمین وهه او ډزې پرې وکړې چې په پایله کې لسکونه کسان وژل او ټپیان شول. د دغه سازمان د راپور پر اساس دغه کسان د مستقیمو ډزو او راکټ لانچر RPG لاندې راغلي دي. تر دې دمه هیڅ یو ایراني او یا د طالبانو چارواکو په رسمي ډول د راپور ته غبرګون نه دی ښودلی. وروستیو کې د ایران د کورنیو چارو وزیر اسکندر ممنی له افغان مهاجرینو غوښتنه کړې وه چې خپل هیواد ته ستون شي او خپل هیواد جوړ کړي. ممنی په یوه تلویزیوني خبرپاڼه کې ویل چې ایران د دې کې چې مهاجرت د زغم وړتیا نه لري. مجاهد د دې سرګندونو په غبرګون کې د سشنبې په ورځ له ایران د سازندګي ورځپاڼې سره په یو مرکه کې ویل چې فشار راوړل نتیجه نه ورکوي. د افغانستان د مخکینی حکومت له سکوت وروسته سلګونه زره افغانان ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي ډول ایران او پاکستان ته مهاجر شو. په تیرو دریو کلونو کې دواړو هیوادونو ډېرې افغان مهاجرین بیرته شړلي دي. د ایران د حکومت د نوي پریکړې له مخې ډېرې مهاجرین له دې هیواد څخه بیرته شړل شوي او دا لړۍ لا هم روانه ده. د افغانستان د مهاجرینو وزارت وایي چې ټاکل شوی ده چې یو ډله د افغان مهاجرینو ستونزې سیړلو لپاره ایران ته سفر وکړي. د وزارت ویلي دي چې خلیل الرحمن حقانی د ایران له سفیر سره په کابل کې لیدنه کړې او د دې ډلې د اعزام په اړه اتفاق کړی دی. د طالبانو د مهاجرینو وزارت په یو خبرپاڼه کې ویلي چې د سیشنبې په ورځ د میزان په 24 ماده د مهاجرینو وزیر خلیل الرحمن حقانی د ایران له سفیر کاظمی کومی سره په کابل کې لیدنه کړې او د افغان مهاجرینو پر ستونزو خبرې کړې دي. د طالبانو د مهاجرینو وزارت د کاظمی کومی له خولې ویلي دي چې له افغان مهاجرینو سره بد چلند حقیقت نه لري او د دښمن تبلیغات دي. د وزارت زیاته کړې چې د ایران سفیر ډاډ ورکړی دی چې دا هیواد په سختو حالاتو کې د افغانستان د خلکو ترڅنګ ولاړ دی. زما د نوې ویډیوګانو د افغان مهاجرینو د ستونزو سیړلو لپاره د یوې ډلې د اعزام خبر ورکوي. هر ورځ زرګونه افغان مهاجرین له ایران څخه بیرته شړل کیږي. د ایران د اسلامي جمهوریت چارواکو په تیرو میاشتو کې د افغان مهاجرینو شرایط لا سخت کړي دي. په دې ډول چې مهاجرین په ځینو ولایتونو کې د ژوند کولو اجازه نه لري او هغوی په ځینو مسلکونو کې امکار نه شي کولای. په داسې حال کې چې په دې وروستیو کې د قانوني اسنادو لرونکو افغان مهاجرینو د شړلو لړۍ له ایرانه چکه شوې ده. د باختر خبری اژانس په هرات کې د خپلو سرچینو له کوله راپور ورکړی چې د افغان مهاجرینو د اجباري شړلو له تجدید سره سم یو شمیر مهاجرین چې ویزا او قانوني اسناد لري هم له پولیس څخه اخراج شوي دي.
سرچینه زیاتوی چې بیرته شړل شوی مهاجرین په خبرو کې ویلی دي چې څنګه چې په افغانستان کې امنیت ټینګ شوی دی که د کار زمینی هم ځوانانو ته برابرې شي هیڅکله به مهاجر ته زړه نه ښه کوي. په ورته وخت کې د اسلام کلی بندر چارواکو هم د قانوني اسنادو لرونکو افغان مهاجرینو د اجباري شړلو تایید کړی دی. مولوی حضرت الله زیم د اسلام کلی بندر کمیشنر د یو خبریال سره په خبرو کې ویلی دي چې هره ورځ له 2500 څخه تر 3000 پورې افغان مهاجرین له ایران څخه هیواد ته بیرته راځي چې ډیری په اجباري ډول شړل کیږي. هغه زیاته کړه چې هره ورځ له 500 څخه تر 600 افغانانو چې قانوني اسناد او د اوسېدو اجازه لري د ایران حکومت له لوري شړل کیږي او د اسلام کلی بندر له لارې هیواد ته بیرته راګرځول کیږي. په ورته وخت کې رحمت الله فیضان په هرات کې د بهرنیو چارو وزارت د استازولۍ مرستیال دلیل دا ګڼي چې افغانان له قانوني پاسپورت او ویزې سره د کار ویزې نه درلودل دي. د هغه په وینا هغه کسان چې د کار لپاره ایران ته ځي باید له سیاحتي ویزې سره نه شي تللی ځکه د همدې لپاره شړل کیږي. زموږ د نوي ویډیوګانو لپاره مبین خان د طالبانو یو پیژندل شوې څېره د ایراني سرحدي ځواکونو په ډزو او د ګڼ شمېر افغان مهاجرینو د وژنې په راپور غبرګون وښود او له دې حکومته انتقاد وکړ او ولیکل چې ایران دا ډالۍ د مهاجرینو وزیر ته وړاندې کړه. د اسرائیلو غچ د زموږ د مظلومو خلکو څخه اخیستل مبارک.